الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شپږم رکوع آیات نمبر 176 ليس البر ندني کی ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب چې تاسو واړوي خپل مخونه په طرف د مشرق والمغرب او مغرب ولكن البر من آمن بالله لیکن د نیکه خاون هغه څوک دی چې ایمان وروړي په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ اخره باندې والملائکه او په فرشتو باندې والکتاب او په کتابونو باندې والنبیین او په انبیاء کرامو باندې کافرانو طریقه داوا چې کله به حج لاړل واپسې کې بچ حج نه راغلل نو په د کاله په دروازه باندې نه وتل چې چا به پښتنه وکړه چې چلن نن نوزو اجمړه دا ګوناو په دیوال کې به کاندار وکړو دروازه به کې وښکا او په باندې بران نه وتل نو الله تعالی فرمایي چې دا نیکی نه وو چې تاسو په روغ دیوال کې کاندار وکړو او دروازه راو باسو او بیا مطلب یې چې تاسو راشو دا نیکی نه وو نیکی کومو نیکی دغه ولكن البر من آمن بالله واليوم الاخر لیکن د نیکه خاوند هغه څوک دی چې ایمان وروړي په الله تعالی باندې او په ورځ اخره باندې والملائکه او په فرشتو باندې والکتاب او په کتابونو باندې والنبیین او په پیغمبرانو باندې وآت المال او ورکوي مال علی حبه په محبت الله تعالی کې ذوی القربى نږدې خپلوانو ته ول یتاما او یتیمانو ته مونږ ته عبد العظیم صاحب رحمت الله علیه فرمایل اجه بچو دا مالدار خلکو ته وایو چې ډېر نپلونه او داما کو جوب تلاش کو او اختیا خبرو ځنه مالدار سره چیرته خپل زندگی بیانې اداره تاجت کوم دمر نپلونه کوم دمر سپاری تلاوت کوم او چورته چې زکات یاره بس خدای د معفو کی نو هغه وایي چې دا مالدار خلک چې زکات ور کوي او نور خیر خیرات ور کوي د زرګونو تهجدونه بهتره خبرو پرې چې د عبادت ته غریبانو خلکو ته پرې چې دای وکی مالدار خلکو له پکار دی چې هغه مال خرج کی دا مال ډیر اوچت شي خرچېدل ها ذوی القربى خپلوانو ته ولیتام او یتیمانو ته والمساکین او مسکینانو لې ور کی دا مالونه او ابن السبیل او مسافر لې ور کی والسائلین او سوال کوونکو خلکو لا ور کی دا مالونه او فر رقاب او په غلامانو آزادولو کې خرج کی یو ناشنا خبرو چې سوال په کوم ټیم کې جایز دی یو سړی دی هغه سوال کی دا سوال دله په کوم ټیم کې جایز دی او په کوم ټیم کې ناروا دی رد المختار لیکلی جلد نمبر 2 صفحه نمبر 29 چې سوال په هغه ټیم کې ناروا دی چې یو سړی تندرست وي بیمار نه صحتمند دی دغه سړی د پاره سوال کول نه دی پکار البته تندرست دی روغ رموټ دی داس یو بیماری ورته एकदम پیښه شو داس یو مصیبت एकदम ورته پیښ شو چې دا غیر لپاره د سوال کینو دا بیا جایز دی خو چې روغ رموټ دی تندرست دی او دای مطلب چې هغه باوجود د خلکو نه سوال کی نو دا مطلب چې ناروا دی او تر دغه پیری رد المختار لیکلی چې کدا پته ورته چې دا سړی کار جوړه دی حالت درته معلومی او څوک پیسې ویر کی په دې پیسو په ور کړه باندې سړی ګناګار شو ګناي وشو چې تا ته خپته او چې کار جوړه دی یا سه بس خبر عادت نه مجبور دی نو دا سړی لبه رد المختار لیکلی چې تاسو صدقه ودا نه ورکو واقام الصلاه او منځونه قائم کی د نیکه خاوند هغه څوک دی وآت المال او ورکوي مال وآت الزکات او ورکوي زکات
والموفون بعهدهم او پورا کون کی د وعدو خپلو اذا عهدوا کله چې دوی وعده وکي والصابرین او هغه کسان چې صبر کون کی دي فی البأساء په تکلیفونو کې والضراء او په بیمارو کې فی البأساء په جنگونو کې والضراء او په بیمارو کې مختلف ترجمه کیږي وحین البأس او په وخت د جنگ کې اولئک الذین صدقوا دا هغه کسان دي چې رښتونی دي واولئک هم المتقون او دا هغه کسان دي چې دوی صحیح متقیان دي پرهیزګاران دي تقوا یې کړی دا دغه پوری الله تبارک وتعالى د معاملات بیان وکړو داسې بکو والدین سره خېګړه ذوی القربا سره خېګړه مساکین سره خېګړه مخکې مطلب چې نور معاملات بیان شول وینه بنخرو مرداره بنخرو غوی خنزیر بنخرو هغه سروي چې د حلالې پټي کې د الله نه بغیر د بل چا نامه په واغستل شو هغه بنخوري اوس دغه کې هغه معاملات ذکر کیږي په مخکې آیاتو کې چې هغه باندې مطلب چې هغه عدالتي معاملات دي هغه فوجداري معاملات دي هغه عدالتي معاملات دي او په عدالتي معاملاتو کې یو اهمه معامله هغه د قتل والو د مسلمان د قتل معامله نو فرمایي الله پاک او دغه شان نزول داسې وي چې د نبی علی السلام په دور کې یو دوی قبیله وي هغه یو مالدار قبیله وا او یو غریبه قبیله وا مالدار قبیله غریبی قبیله یو سړی برا پورته شو او د مالداري قبیله یو غلام بي وشتو نو مالدار قبیله برا پورته شو او د غریبی قبیله یو داسې سړی بي وشتو چې هغه به غلام نو نو خپل غلامي د غبلې قبیله د آزاد سړی سره برابر اول حالانکه غلامی او آزادۍ کې ډېر غټ فرق دی چیرته د غلامۍ ژوند او چیرته مطلب د آزادۍ ژوند چې غلام نه زمکه او د اسمان فرق دی یو او دویمه خبره پکې داو چې غریب خاندان خلک پر اپورته شول او د مالدار خاندان خلکو به زنانه وښتا قتل وکړه مالدار خلک پر اپورته شول او د غریبي کورانه او د غریب خاندان به قبيله به سړی پکې وښتو نو الله پاک د دې لپاره یو حکم جاری کړ چې اسانه خبره بس چې چا غوته و چلا ولا کنه اوس وخت ټوپک او تمانچی الله موږ تاسو د قتل نه حفاظت نصیب کړي چې چا غوته استعمال کړه او ټوپک استعمال کړو او په دغه طریقې سره دا هغه سړی اوژلو اومدغه سړی ذمہوار دی او اومدغه سړی مطلب چې مستحق دی چې د قتل شي دغه نه علاوه لکه موږ تاسو په معاشره کې طرف پکې ولا کلیوال پکې ولا تربور پکې ولا په اسلام کې دا ناروا دي په یو وخت کې جایز دي په یو وخت کې چې وتلس کسه د یو سړی د قتل متعلق پلان جوړ کی نو کپه د لاسو کې د کوم یو وشته بس ټیک ځکه چې ټولم مطلب چې پلان برابر کړو خو صرف مطلب چې هغه نه مکه کې هغه یو سړی مطلب چې گزارو کړو نو دا بیا کتابو لیکلی مخکې خبره پر روانه دي یا ایها الذین آمنو اے د ایمان خاوندانو اے هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړل کتب علیکم القصاص فرض شوی دی په تاسو باندې قصاص فی القتل په مړو کې الحر بالحر آزاد سړی په آزاد سړی باندې قصاص کولای شي والعبد بالعبد او غلام په غلام قصاص کولای شي والانثى بالانثى او خزب په خزب باندې قصاص کولای شي سړی را پورته شو خزې وښتا بس هم دغه سړی کې وای خزر را پورته شو سړی وښتو هم دغه خزه وای کشر را پورته شو مشری وښتو هم دا کشر وای نو بیا لکه دا آیات کریمه کې دلته دا بیان دی بل ځکه بیا دا بیان دی چې وکتبنا علی بنی اسرائیل ان النفس بالنفس والعين بالعين یو نفس په بل نفس باندې قصاص کولای شي بس بیا په دغه کې دا ترجمه ډیره واضحه ده ځکه چې که خزم یو نفس دی او که سړی یو نفس دی سړی راپورته شو
د یو قوم یا د یو کلی زنانه یې ویشته همدغه سړی بول او دا خبره غلطه شو چیرې هغه خبره یو زنانه څکولې وي په زنانه باندې دوه قسم مړ کیږي دا بالکل غلطه خبره دا کې دا ټول زموږ پښتنو د ځان نه خرافات دي او ځان نه بيدینی دي الله پاک زموږ تاسو په قران پاک باندې عمل نصیب کړي فمن عفیا بسغه چاته چې معفي وشو له دته من اخیه د خپل رور طرفنا معفي ورته وکړه شی اوند سشي فتباع بالمعروف بس ور پسې کېدل دي دغه قاتل پسې په خې طریقې سره و ادا او ادا کېدل د دیت دی الیه دغه مړی وارثانو ته به احسان په خې طریقې سره سل او خان دا به ور کوي سل او خان نشتا مشران اپورته شول جرګای منځ کې وکړه په 15 لک روپیا باندې فیصله وشو ټیکو خو چې د مړی وارثان په راضي وي کني راضي سل او خانو قدر حق شتا دا وي نو اوس وخت تقریبا 3 کیلو سونه ته جوړیږي دا دیت را برابر کې 3 کیلو سونا ورسره 374 او یا 10 کیلو سپینزر ورسره 418 دا چې راجمه کې نو یو مسلمان مرد 3 کیلو سونا تاسو حساب وکړئ دا څومره شی جوړي سل او خان یو وخت کې هغه خبره په 3 لک روپے قیمت کې نو 3 کروڑ روپے ته جوړ شي دا دغه لپاره چې د مسلمان وینه تو یول دا ډیر ګره د الله په دربار کې قدرمن دي نبی علیہ السلام د بیت الله شریف نه طواف کی ورته چې بیت الله ما ته خپته او چې الله تعالی ډیر غټ عزت تر کړی خو لیکن د مؤمن مسلمان عزت دا قسم دی چې تا نه ډیر دی د مؤمن مسلمان عزت او احترام او درجه قسم دی چې تا نه ډیر دی ای بیت الله نه د مؤمن مسلمان عزت ډیر دی دغه وجه نه د مسلمان د ویني قدر تاسو ګور چې د الله په دربار کې څومره په نه خبره باندې څومره ویني توي شي په علاقه کې دغه وینو جواب خدا چې ته وګختل شي پورز د قیامت وړم بنای حساب چې کیږي پورز د قیامت نبی علیہ السلام فرمایي هغه به وینو په حق لبانی کیږي د بندگانو په حقوقو کې او د الله په حقوقو کې وړم بنای حساب پورز د قیامت د مانځه په حق لبانی خا ذالک تخفیف دا اسانی دا من ربکم دستاسو د رب د طرفنا ورحمت او رحمت فمن اعتدى بسغه څوک چې زیاته وکي بعد ذالک رستو د دینا دیت ماغستو او بیا یې مړ وکړو فلهونو دغه سړی د پاره عذاب علیم دردناک عذاب شته ولکم اوشته تاسو پاره فل قصاص په قصاص کې حیات ژوندون یا اول الالباب اے خاوندانو د عقلونو لعلکم تتقون د دې د پاره چې تاسو ځانو ساتئ د قتل نه په دې قصاص کې ژوندون پروت دی ځکه یو ډبر راپورته کیږي د بل ډبر نه خلک ولي راپورته کیږي دا ها ټول به سره ختم کی او کنه قصاص سره واخلي نو ډیر کړه ته مونږ قتل چې قصاص واخلي بس یو والله جوړ لویر شي ګډان مډان منځ کې الار شي وای چې بس مونږ سره خپل منځ کې رونه یو او ښه ژوندۍ به تیرو ډیر کړه تاسو وشو ها نو د قتل خبره وشوي او د مرګ خبره وشوي او مرګ په ټیم کې خلک څه شي کی وصیت کی نور پسې د وصیت بیان دی کتب علیکم فرض شوی دی په تاسو باندې اظهار کلا حضاره چې حاضر شي احدکم الموت یو د تاسو ته مرګ ان ترک خیرا کچرته پری خی مال الوصیت لازم دی وصیت للوالدین د مور او پلار د پاره ولقربین او د نږدې رشتہ دارانو د پاره بالمعروف په خې طریقې سره حقا دا لازمی دی علی المتقین په پرهیزګار خلکو باندې فمن بدله بسغه څوک چې بدل کی دا وصیت بعد ما سمعه رستو دا غنه چوریدلې وید فانما اسمه علی الذين يبدلونه بشک غنا د بدلیدلو د وصیت باغ کسانو باندې دا چې بدل کړي وی دا وصیت ان الله بشک الله تعالی سمیع خاوریدون کړي علیم او خپوه دی نورونو وصیت لپاره څو شرایط یو وصیت ته واجب یو وصیت ته مستحب یو وصیت ته مباح او یو وصیت ته مکروه واجب وصیت کوم یو دی چې تا باندې منځونه او روزه پاتې دغه وصیت وکا دا پتا لازمي دی بچو ته ویا یا بچی د نشته په موقع باندې بل چاته وای چې ما باندې امر روزه ودا پاتې ځکه چې مرګ هر ټیم راتلی شي په کور کې مراتلی شي په بيدیام راتلی شي
بازار کې مراتلی شي په کلی کې مراتلی شي. دویم نمبر مستحب دی. یو سړی مړ کیږي او الله ډیر مال او حال ورکړی دی او وایي چې مړه پلان کې مدرسې لداره سیمټ یو سو هغه پلان کې جمعات کې مطلب ہے چې طالب علمانو قرآن شریفونه نشته هغه وروړو او هغه خبره چې هغه پلان کې ځای کې مو دم رجیره بزمه کوو یو درې مرلې ځای مو مطلب جمعات ل ورکړو. دا مستحب وصیت دی. او یو وصیت دی هغه مباح. مباح معنی جایز. مالدار خپلوان دي مالدار او ته یې چیرې 2 لک روپے مړه ما مال نه غپلا کې خپلوان لور کړه نو خو مالدار دي خو ته بیا مطلب چې هغه پر وصیت کوم دغه وصیت مباحي. او یو دی وصیت مکروه. فاسق فاجر سړی دی او ته داغه پر وصیت کی ډیر بد عمل دی او ته چیرې 500 روپے مړه غپلا کې غلا مهر کا نو بد عمل خلکو پر وصیت چې دا مکروه دی. در مختار لیکلی دی ښا دا قسمونه. بیا دا چې وصیت لپاره نورم خبرې شته څوک چې مړ کیږي هغه لپاره څو خبرې دي. یو دا چې د مال به مالک وي دا نه چې پردي ګډوري خیرات کی وې چې لکه په هغه کې چې کوم وزي او ګډي ګرځي کې دا ټوله خیرات نو ټوله خیرات دا ټوله د تا دي نه نو څه خیرات نو یو دا چې مالک وي. دویم نمبر دا چې پیسې خوشتا ور سره خو لیکن قرض په ډیر دی نو بیا یې وصیت ټیک نه. او دریم دا چې چا د لپاره وصیت کی هغه بژوندای وي اسه نه چې مړو د لپاره وصیت وکي نو مړو بیا چاله ورکي. او څلورم نمبر دا چې چا د لپاره وصیت کی هغه وصیت والا سړی به د وارث نه اسه نه چې زوی د لپاره وصیت وکي. او ځنې خلکو کې دا کمزوري شته چې کله وفات کیږي مړه غي ولاره ما کشر زوی له ورکو ډیر را باندې ګران دی. دا وصیت بالکل باطل دی. ازامنو په منځ کې فرق او بیا په دغه طریقې سره دا داسې لګ ځامن په خپل باندې جګړې ته جوړي. وارث ته پر وصیت نشتا. الا لا وصیت لوارث. نبی علیہ السلام فرمایي خبردار وصیت نشتا د وارث ته پر. او پنځم نمبر دا چې چا د پر وصیت کیږي هغه به دغه سړی قاتل نه وي. کله سړی وښته وي دا کون چې مړ شو دغه پر وصیت چا دا نشتا. کتابو لیکلي دي چې کوم زوی راپورته شو خپل پلاری وښتو دغه پلار میراث په دغه زوی ته نه ملاويږي. چې تا دمر لوی جرأت کو به خلی جیدادو ته باندې تاوالی هغه خبره پیسې تقسیم او نور دوی وښتو. شپږم نمبر دا چې کوم شي وصیت کیږي هغه به د مالک کېدو قابل وي. سړی به مالک جوړېدای شي. او اوم دا چې وصیت په دم روي چې دغه مړی د ټول مال درېمې حصے نه به کم وي. کله مړی مال مثال په تور باندې شته دی خو لیکن کفن دفن دا چې ته وشو قرضونه مرزونه تخلاص شو هیڅ شی نشته نو دا وصیت هم باطل دی. یا وې چې لکه 2 لک روپو مالک دی وې چې لکه 6 لک روپے پلان کیله ورکا نو لکه ټول خو 2 لک روپو مالک نو ماغه پر دو ګډو خبر راغله دلته نو دا هغه خبرې رونو وصیت په نه بدلاو چې مړی کوم ټیم کې وفات کیږي او د چا د پر څنګه وصیت وکي ماغه سي بیانوا. فمن خافا بسغه څوک چې یریږي می موسین د وصیت کوونکو نه جنفن په ظلم باندې او اثما یا په ګناه باندې فاصله بسرو غره ولي بینهم د دوی په منځ کې فلا اسم علیه نو اذ ګناه نشته په باندې. ان الله بشک الله تعالی غفور الرحیم ډیر بخون کوي ډیر رحم کوونکی دی. ها مخکې بیان شو د قتل واقع چې قتل دا یو مشکل شی دی. سړی په بدی باندې ووري یا وجنب کې راشي. بیا ورپسې بیان شو د وصیت. وصیت هم یو مشکل شی دی ځکه چې خپل مال بل لور کول په وافر مقدار سره دا یو مشکل کار دی. دریم نمبر یو مشکل شی روان دی چې هغه ته روزه ویل شي. نو دا ټول هغه مشکلات چې تکلیف دی پکې اجر ډیر زیات دی خو لیکن تکلیف شته پکې نو دا هغه احکامات ذکر دي. نو ځکه دا آیات کریمه ورپسې راغی یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو کتب فرض شوی دی علیکم الصیام پتا سو باندې روزه کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه فرض شوی دی پاګه کسانو باندې من قبلکم چې مخکې د تاسو نه وو لعلکم د دې لپاره چې تاسو تتقون پرهیزګار شو. ایام معدودات یو څورې پشمار دی فمن کان منکم مریضا بس هغه څوک چې وي منکم د تاسو نه مریضا بیمار او علی سفر یا په سفر باندې وي فعدۃ من ایام اخر نوروجینی ولدی د نور ورځونه
وعلى الذين او پاغي کسانو باندې یطيقون چې طاقت نه لري دروژو فدیه طعام مسکین فدیه ورکول دی خوراک دی یو مسکین فمن تطوع بسغه تو چې بخپل خو باندې کې خیرن د نیکه کار فهو خير له نو دا ډیر بهتر دی د لپاره وان تصوموا کچرتا تاسو روزاونه سي خير لكم بهتر بوي تاسو د لپاره ان کنتم تعلمون کچرتا تاسو په هیګو یو سړی دی هغه روزه نشي نیوي ډاکټر صاحب ورته ویلي چې روزه بننه سي پختورګو بیمار دی بلډ پریشر بیمار دی شوګر بیمار دی روزي نیول د لپاره مشکل دی یو خدای چې نه رمضان کې نشي نیوي ځکه چې ګرمي دو کې سخته وريزي وګدي دي لاندو وريزو کې نیوي شي رمضان کې دی منسي او په لاندو وريزو کې بیا ونسي یو داسي بیماران دي چې هغه 2 غنټه روزه هم نشي نیوي 3 غنټه هم نشي نیوي نو په لاندو وريزو کې او په وګدو وريزو کې ورته یو شی دی نو داسې لپاره مسله دا او قران پاک نه بیان وکړو چې داسې سړی د هرې روزه په سر باندې یوای وسر سیاوي کی 29 روزه وي 29 سرسي دیش روزه وي دیش سرسي فقیرانو مسکینانو لوي کی خدا سرسي په منځ ټوټه کوي ما ځنې خلک وایي ما بندا سرسي پاتې دا 300 تاسو دا 1500 دا شو دا 250 دا شو سرسي په منځ نه ماته داسې به چهن دا څلور سرسي د تاسو دا 3 د تاسو او دا 15 سرسي د پلان کې شو دا سرسي یو نصاب دی دا په منځ باندې ټوټه کې نه نو دا هغه مسلې ورونو چې په دغه آیات کریمه کې مونږ تاسو ته بیان شو ځنې مسافر داسي چې په سفر کې خو خوراکونه او کې خیر روزه ماتي کی او چې بیا کله راشي یاره ولا چې بس نشونی وای روزه ټول 15 ورځې چټیل راغلي داسې مسافر لا پکار دی چې په سفر کې روزه نسی مریض سخت بیمار شوی هیڅ خبره نشته چې کلم مطلب ټیک شوی نو ته دې قضایي راوړه اته ته بهتره ده کپ لاندو ورځو کې راوړي او کپ وګدو ورځو کې دا څنګه پتا باندې نشته شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت رمضان هغه ده انزل چې نازل شوی دی فيه په هغه کې القرآن او قرآن دا قرآن چې د هدل للناس هدایت د خلقو لپاره وبينات او واضحه دلائل دي من الهدى د هدایتنا والفرقان او د فرقان قرآن پاک په شهر رمضان کې نازل دی په کوم شپه باندې 27 شپه باندې لیلۃ القدر په شپه باندې قرآن پاک نازل دی او صرف قرآن پاک نه رونو تفسیر مظهری لیکلی دي چې تمام آسمانی کتابونه د رمضان شریف په میاشت کې نازل دي تمام آسمانی کتابونه دا په قرآن په رمضان شریف کې نازل دي صحیفه د ابراهیم علی السلام په 4 رمضان موسی علی السلام تورات په 9 رمضان انجیل د عیسی علی السلام په 14 رمضان زبور د داوود علی السلام په 13 رمضان باندې نازل شوی نو قران پاک او اجتماع شپه باندې نازلو زمکه ته نه د لوح محفوظ نه رومبني اسمان ته ټول نازل شو او د اولنی اسمان نه بیت العزت نه زمکه ته په 23 کال کې نازل شوی دی فمن شهد منکم الشهر هغه څوک چې حاضر شي منکم د تاسو نه الشهر د میاشتې ته فلیصوموا پکار دی چې روزه ونسی ومن کان مریض او هغه څوک چې وی مریض او علی سفر یا په سفر باندې وی فعدة من ایام اخر نو روزه نیول دی من ایام اخر د نور ورځونه اذن سره ډیرم بیا ته ټوکی جوړی کی ماته یو کس ویل چې یو کس ته ډیر ارشي کې غب شپ ټوکی ولي دین اسلام په احکاماتو کې ټوکی نه دی پکار چاته چې روزه خو سکه ډیر سخت وي چې او خود سخت وي چې ټوله پټاټه کې وخاړي دا ګوره داسې عجیب غوډه خلک دي سخت چې خود چې غونډې په لیټرین کې وخاړي نو روزو پر ټوکی کول یا د اسلام د احکاماتو پر خاندای کړل بالکل دا کې شک نشته دا سړی کافر شو الله دې موږ تاسو ایمان کامل او مکمل کړي ومن کان مریضا او هغه څوک چې وی مریض او علی سفر یا په سفر باندې وی بیمار یا مسافر فعدة من ایام اخر نوروجینی ولدی من ایام اخر د نور ورزنا یرید الله اراده لري الله تعالی بكم اليسر پتا سبحانه د اسانتیا ولا یرید بكم العسر
او اراده نه لري الله تعالی په تاسو باندې د سختې ولتکملوا العدة او د دې لپاره چې تاسو پوره کړئ شمار د شمار د روزو 29 یا 30 روزې ولتکبروا الله او د دې لپاره چې تاسو لوی بیان کړئ د الله تعالی علامه پاغه سبانه هداکم چې هدایت کړی تاسو ته ولعلکم او د دې لپاره چې تاسو تشکرون شکر وباسو. ځنې صحابه کرام راغلل ربط د مخکینی آیاتو سره دا دی چې د الله تبارک وتعالى د یو اهم عبادت ذکر شو چې هغه رمضان دی. دغه رمضان روزي ول سروران نوزه ازراش دغه رمضان روزي نیول دا یو اهم عبادت دی. خدا اهم عبادت بغیر د الله پاک ته ژړا او د پریاد او دواګان نه بغیر ګور نشي. یعنی په دې عبادتو کې هم د الله نه سوال کې چې یا الله توفیق را لره کې ټول امین په وایي امین. یا الله د عبادتو د صحیح کولو د ادا کولو توفیق را لره کې امین. نو الله پاک چې دا روزه ډېر اهم کار دی او ډېر مشکل کارن دی. ٹھیک شو؟ خو تاسو د ما لپاره د ما نه سوال وغواړو، د ما نه دعا وکړو، د ما نه د خپل د طاقت او د استقامت لپاره سوال وکړو. ځنې صحابه کرام راغله نبی علیہ السلام مبارک ته فرمایي د الله تعالی به چیرته نو الله آیاتونه نازل کړل چې زه په هر ځای کې یم، زه تاسو دواګانې قبلوم. نحنو اقرب الیه من حبل الورید، زه دغه انسان ته د ورید د رګ نم ډېر نږدې یم. دا مین رګ نه ورید د شارګ دغه نم زه ډېر ورته نږدې یم. خو تاسو معنا دواګانې وغواړو. و اذا سالک او هر کله چې سوالو کې دستانه عبادی بندگان زما عنی زما په باره کې فإني قریب بشک از نږدې یم اجیب قبل ما دعوت الداعی دعا د دعا کون کې اذا دعانی کله چې دعا وغواړي زمانہ کلم چې دعا غواړي زه قبلوم. کاغذ سنتو پسې وي کله جنازې پسې وي او که هر کله وي نو دا خبره غلطه ثابته شو. څوک یې جنازې نه پس دعا نشته او څوک یې سنتو نه پس نشته، هر کله شته دی. وګوره الله پاک چې اجیب قبل ما دعوت الداعی دعا د دعا کون کی اذا دعانی کلم چې دعا را نه وغواړي کلم را نه وغواړي زه قبلوم. نو په ایمان ویا چې دا خبره د قران پاک ټکراو شو کنه چې د سنت نه پسې ما غواړه او جنازې نه پسې ما غواړه شو کنه شو دا ګوره دای په ګوره سیدو کنه خیال ده دا خبره د دغه آیات مخالفه او معارضه شو کنه شو چې الله یې چې معنا هر کله دوا غواړه او دلته یو کس را پورته شي د باجوړو ثوابه والا او چې نه نه د سنتو نه پس نه غواړي دوا نه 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 د جنازې مانځ نه پس په دوا نه غواړي. والله پاک چې اذا دانی کلم چې دوا را نه غواړي زه قبل اول د ما کا د دوا را نه غواړه. مکه غوي چې زیارتوله تک نه پکار تاسو شرک اوسئ چې د الله نه غوښتنه پکار. توبه خدای پاک استغفر الله. الله د مونږ تاسو د داسې کېدو نه حفاظت نصیب کړي. امين. لګ لګ را نشته کیږي لګ لګ اوسې چې الله نه مغواړه. فليستجيبوا لي پکار دي چې دوی خبره اومني زما وليؤمنوا بي پکار دي چې ایمان وروړي په ما باندې لعلهم يرشدون د دې لپاره چې دوی ته هدایت وشي دوی په هدایت باندې شي. لعلهم د دې لپاره چې دوی يرشدون په هدایت باندې شي. احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم. عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی اسلام پاول کی طریقہ داوا چې چا به د شپې به څوکم ودشو ماخام نه پس بس دغه ستړي به بیا روزه وا پړسمه یو دا پکې نو چې را پړسم ټیکو پړسمی پرې کوي خي صحیح. یعنی یو سړی به ماخستان چې ودشو او راپورته بشو او ما غشپه بوا بس روزه بوالده شپې بچ چا خوب وکړو بس دا به داسې ولګد چې پړسمه وکړو اذان په وشو. نو په دغه دوران کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راغی هغه څه کړو هغه داسې کار کړو چې خپلې بیبي سره هم بستری کړو په داسې ټیم کې چې روزه په راغلی و د شپې. نبی علیہ السلام مبارک لراغه ورته فرمایي چې زه خو هلاک شم څنګه اجدا سه کار ډایرک آیاتونه راغلل چې شپې تر هغه سحر پورې خپلې بیبيانو سره هم بستری کولای شو. او حلل لكم حلال شوی تاسو ته ليله الصيام پشپه د روزو کې الرفسو جماع الى نسائكم خپل خذ سره
هن دا زنانا لباس لکم جامع دی د تاسو وانتم او تاسو لباس لهن جامع د دې زنانو د پاره عالم الله په دې الله تعالی انکم بشک تاسو کنتم وای تاسو تختانون چې تاسو خیانت کولو انفسکم د خپل ځانونو سره فتاب علیکم نو توبه قبول کړه تاسو وعفا عنکم او معفی وکړه تاسو ته فالانا بس اوس باشروهن ملاوی گئی د دې زنانو سره وابتغوا ما كتب الله لټو هغه څه چې لیکلي دي الله تعالی لكم د تاسو لپاره وکلوا او خری تاسو واشربوا او څخی تاسو حتا يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود چې ښکار شي تاسو ته هغه سپین تار من الخيط الاسود د تور تار نه دا یو صحابي حضرت سرما رضی الله تعالی عنہ اوریزي زمیداري کار وکړو شپې راغی روزا وا بیبي ته وی چې تل ګانډې منډې را لګرم کو زه بس لرته ناستیم چې بیبي لاړه انډه ورته را ګرمای نو ماشوم بوز چګوي د تکیا غوندې والو او د شوای ستړی وړ زیات چراوی خکړو چې ما هو ترکاری راوړه چې هو بس اوس روزا زکه چې شپې بچو د شپې بس روزا بلو دا خو بیا وروسته دا دغه صحابه د برکت د پراخي په مونږ راغله کنه اوله کې پروګرام داسې و چې ما خام منځنه بعد بچ څوک مو د شو بس دا بیا روزا سرما سے روزانی ولی و ماته نکړه چې بیا روزا شو سبب بیا لاړو زمیدار نه ور څومره تکلیفونه تیر کړی او په پټی کې راو ورزیدو بیهوش شو هغه چې خوراک څخه حق نه نو خامخا نبی علیہ السلام مبارک ته اطلاع ملو شو داسې خبرو ډایرک آیاتونه راغلل چې بس دغه نه بعد تاسو داسې کارو کو چې ما خام نو خپل تر د سبای پیری په دغه ټینګ کې تاسو خوراک څخه حق کولای شو بس روزا کوم ځای نشو د صبح صادق نو خپل تر د میر غرزیدو پیری دا نور 14 بوزا شو کڅو کو د کیږي او کنو د کی کلوا وکلوا او خری تاسو وشربوا څخه تاسو ته تر دې پورې تبین چې ښکارا شي لكم الخيط الابيض تاسو ته سپین تار مراد ته صبح صادق دی من الخيط الاسود د تور دارنا مراد تر نشبو د شپې نه تاسو ته صبح صادق ښکارا شو بیا روزي بند کا بیا خوراکونه څخه کو نمکا من الفجر د سبینا ثم اتم الصيام بیا پورا کو روزه ال الليل تر شپې پورې ولا تباشروهن او تاسو ما ملاوي کو د زنانو سره وانتم او حال د جتاسو عاکفون اعتکاف کوون کی فی المساجد په جمعاتو کې تلک حدود الله دا حدود الله تعالی فلا تقربوها نو تاسو من نزدیکیږي د حدود ته یعنی ما ختمو دا حدود ما ختمو تاسو من نزدیکیږي ها دغه حدود ختمې دوتا کذالک هم دارنګ یبین الله بیانوی الله تعالی آیاته هغه احکامات خپل للناس خلق تعالی د دې لپاره چې دوی یتقون پرهیزګار شي نو غرض دا چې رمضان مخکې تیر شو د رمضان احکامات تیر شول اوس د رمضان پسې د افطار بیان روان دی چې روزه خلکونه سي بیا ماتوي خو په دې ماتولو کې فکر وکا چې چرته د ګېډې له حرام خوراک لاړ نشي په دې ماتولو کې فکر وکا چې ګېډې له حرام خوراک لاړ ولا تاكلوا او تاسو مخرو اموالکم خپل مالونه بینکم په خپل منځ کې بالباطل په باطله طریقه باندې وتدلو اے ولا تدلو دلته لا مقدر دی وتدلو او تاسو ما بوزو بها په دې خوړلو د مالونو سره په باطلو طریقو باندې ځانو خپل ال الحکام حاکمانو ته د جرګې والا کسانو ته ججانو ته عدالت ته لتاكلوا د دې د پاره چې تاسو اخري فریقا یا تاسو اخري فریقا یو ډلې من اموال الناس تاسو اخري د یو ډلې من اموال الناس هغه مالونه د خلکو بالاثم په ګناه باندې چې تاسو اخرو د یوې ډلې مالونه په باطلي طریقې سره او په ګناه باندې نو دا شی ما کو ځکه چې څومره بده خبره چې په عدالت کې پتا باندې کیس دایر شي چې دغه سړی دا سړی ما په 2 کروڑ روپو باندې ګیډه چولې څومره بده خبره نو الله پکې تاسو ځان په دغه طریقه باندې حاکمانو لمه بوزو یا په جرګه کې تخلق وي چې ته مړه ملامت ای ولا چې تاسو زیاته دا څومره بده خبره نو خپل عزت ته چګورو وانتم طالبون او حال دی چې تاسو پوهیږئ مخکې د رمضان بیان شو بیا ورپسې د عقل حرمت د عقل بالباطل اوس بیان کیږي چې دا رمضان دی او که حج دی او که نور شي نه دا خو د میاشتو سره تعلق ساتي نو میاشتې په حق لباندې خبرې دي یسالونک دوی پوښتنه کوي دستانه عن الاهله د میاشتو متعلق
چې دا میاش کې څه تغییر راځي، کله وړه شي، کله غټه شي، کله 15 سپوږمۍ شي، کله بیرته وړه کیږي، اخیره کې ختم شي، بیا بیا راوخیږي. قول ورته فرمای اے نبی صلی الله علیه وسلم دا میاش چې هي مواقیت للناس، دا مقرر وختونه دي للناس د خلقو د پاره، والحج او د حج د پاره. الکه بارات میاش راشي مړه کارز بیر کا وګورای کدا میاش ته نه مونږ څه ویل خیال دی کدا میاش ته نه مونږ څه ویل او دا خبره غلطه و چې وای چې قمری اسلامي میاش دی او د شمسي انګریزي میاش دی، دواړه اسلامي میاش دي، دواړه اسلامي میاش دي. په دا کې مطلب چې انګریزي ودا نشته، ځکه چې میرستر ګم د الله په قدرت کې او سپوږمۍ د الله په قدرت کې، کلندري جوړیږي د میرستر کې متعلق، ٹھیک شو، او اسلامي میاش ته جوړیږي د سپوږمۍ متعلق. نو دواړه ټیک دي، خبره په دا کې نشته. خو صرف دم راو چې کا زکات ته او کا حج ته او کا څومره خبریم دي دا تعلق ساتي د سپوږمۍ سره، د سپوږمۍ میاشتې سره، سپوږمۍ میاشتې سره چې دا ارڅ تعلق ساتي، کاغه د حج ورځي دي او کنور ورځي. وليس البر او ندانی کی بان تاتوا البيوت چې تاسو را درمو کورونو ته من ظهورها شاګانو د هاغینا، ولکن البر من اتقى، لیکن د نیکه خاوند هغه څوک دی چې هغه پرهیزګاری کړی وي. برا ابن عازب رضی الله عنه فرمای جامع البیان دا حدیث را نقل کړي، د انصارو طریقه دا و چې کله به حج نه واپس راتلل نو په دیوال کې به کاندر وښکو او ران نه بوتل، بس دا دوی یو طریقه نو په خپل گیټ په نه راتلل. چا ورته دا څه چې دا ګناو نو یو صحابي او انصاری هغه په دې گیټ باندې ران نه وته، نو خلکو بیا ملامتالو چې ته ډېر لوی ګناګار شوی، آیاتونه راغله چې مړه دا ګنا نه وو، دا ځان نه دین ما جوړو. وليس البر او ندا نیکی بان تاتوا البيوت چې تاسو را درمو کورونو ته من ظهورها شاګانو د هاغینا، ولکن البر لیکن د نیکه خاوند من اتقى هغه څوک دی چې پرهیزګار وي. واتوا البيوت او را درمي کورونو ته من ابوابها دروازو د هاغینا، واتقوا الله او يرګي د الله تعالی نه لعلکم تفلحون د دې لپاره چې تاسو کامیاب شو. وقاتلوا فی سبیل الله میاشتو بیان نو شول، د حج بیان شو، عقل بالباطل حرمت بیان شو، رمضان بیان شو، اوس ورپسې نور بیانات کیږي چې هغه هم تعلق ساتي د حرم شریف سره. د حج ذکر وشو چې دا میاشتې مقرر دي د حج د پاره او د نورو خبرو لپاره. اوس دغه حج ځنې احکامات بیانېږي د حرم شریف هغه، ځکه چې په هغه ټیم کې مکه معظمه د کافرو په لاس کې و او په مدینه منوره کې مؤمنانو. نو آیا چې تاسو لاړ شو عمرې لا او ته هغه در باندې اټیکو کی نو تاسو به ځان دفاع کو کنه، مخکې دا خبره ټول را روانه. وقاتلوا او تاسو جهاد کو فی سبیل الله پلیار د الله تعالی کې، پلیار د الله تعالی کې سوچندای نه د ډالرو د پاره او نه د یو شی بل شي د پاره، او جهاد کوي پلیار د الله تعالی کې د الله تعالی د رضا د پاره. دانا چرور هغه خبره ډبانګای کیږي، پوه شئ، الله د رضا د پاره جهاد وکا، الله ځان نه خوشحال کا. نو الله د معافیو کې ډیر زیات تغیرات راغلي په داسې مسایلو کې. دا الله د رضا د پر جهاد وکاږي کسانو سره یو قاتلنکم چې دوی جنگ کوي تاسو سره، ولا تعتدوا او تاسو د حد نه ماتېږو. بوډاګان ماولو خیر دی، په جنگ کې د کافرو طرف نه بوډاګان راغل مای ولا، ماشومان دي ماولا، زنانه دي خیر دی. کداسي بوډاګان وي، ماشومان وي او زنانه وي چې هغه تاسو سره جنگيږي، لکه اوس وخت کې په افغانستان کې زنانه دي خو پایلټان دي، بمباری در باندې کی. نو داسې وشتل بیا پکار دي، خو نه په هغه ټیم کې مطلب چې زنانه او دغه ټریلنګونه نو کړي، نو په دا وجه باندې الله پاک کې تاسو زیاته ما کو. ګوره څومره خپل دین دی، پتا باندې ټیک کوي تا ویژني اې د بچی ته سمای خیر دی، اې د بچی ته سمای. خو افسوس چې د مسلمان په ملک کې د ماشومان حفاظت نشته. اسلام دم رخ کولې دین دی چرته چې کافرو بچو ته بند سنې. ان الله بشک الله تعالی لا يحب المعتدين، محبت نه کوي د حد نه تیریدونکو خلکو سره. وقتلوهم او وجنو دا خلق دا کافرانو حيث سقفتموهم
هر چرتا چې تاسو بیا موزودا واخرجوهم او اباسو دوی من حيث اخرجوكم دا غزینا چې دوی وکلی تاسو د حرم شریف نه تاسو وخکو او په هجرت باندې مجبور کړو حدیبی په مقام باندې چکلا پاومه هجرت کی مسلمانانو څه وکړو حدیبیه کې ټول رئیسار شول دله ګوره طالب اومه هجری وا په حدیبیه کې ټول ایثار شو الله دې موږ تاسو بار بار دغه خسته زین لویر ولي مونږ خو بيخي زین کم نو کنه هغه وی چې تا لاندې و د حدیبیه خلا نه ډوړل حدیبیه کې مسلمانان ایثار شول کافرو طرف نه پیغام راغی چې نه برادر مو کنه جنگ در سره کو مؤمنان چې څوک نبی علیہ السلام فرمایي ساروی دا ولا کو فیصله په دا باندې شو وګدا کیسه او چې تبراشي فیصله په دا باندې شو چې روان کال راشو درې ورځې ولا خو جنگي اسلحه سره بن راځو او حرم شریف په موږ تاسو ته پریو تاسو په عمره کو واپس به بیرته شو ډیر ښه نو په دغه دوران کې داسې کارو شو چې صحابه کرامو چې کله کال له تیاری وکړو نو ویل چې کچیرته دغه کافرو په حرم شریف کې په موږ حمله وکړو بیا به څه کو ځکه چې حرم شریف دی حرم دی حرم معنا غیایم نشي کټاله ګورخه دا د حرمت والا ځای دی غیای نشي کټکاله خکار پکې نشي کړای نو الله تعالی آیاتونه نظر کچ ګورا تاسو لاس ماچو خو چې دوی در باندې اٹیک وکړو نو ځان دفاع بالکل د کعبه په دیوال سره کو په دې مطاف کې خپل ځان دفاع کولای شو تاسو وقتلهم او وجنی دوی حيث سقفتم ور چرتا چې تاسو بیا مو زیدوی ک په حرم کې وی او ک په حل کې وی واخرجوم او باسدوی من حيث دا غزینا اخرجو کن چې دوی وستلی تاسو والفتنه او کفر چې اشد من القتل دا ډیر زیات سخت دی د قتل نام کافران دي ټول شرک او کفر کې په مکه کې نو قتل نه خو هغه کفر او شرک ډیر بد دی ولا تقاتلوهم او تاسو جنگ مکو د دوی سره په ول ځل باندې اند المسجد الحرام مسجد حرام سره حتی تر دې پورې یقاتلوکم دوی جنگو کې د تاسو سره فيه په دې حرم شریف کې فین قاتلوکم که چې جنگو کې دوی د تاسو سره فقتلوهم اوجن دوی کذالک هم دارنګ جزاء الکافرین بدله د کافرانو دا فین انتهوا کچرته دوی منشل د کفر او د شرک نه فین الله غفور رحیم بشک الله تعالی غفور رحیم دی وقاتلوهم او جهاد کوي د دوی سره حتی تر دې پورې لا تکونه جپات نشي فتنه ويكون الدين لله او شی دین اسلام لله خاص الله تعالی لپاره جهاد کو فین انتهوا فلا عدوان الا على الظالمین کچرته دوی منشل د دې کفر او د شرک نه فلا عدوان نشته زیاتای الا على الظالمین مگر په کافرانو باندې عدوان نه مراد مقابله ده فلا عدوان نشته مقابله الا على الظالمین مگر په ظالمانو باندې الشهر الحرام بشهر الحرام د ابراهيم عليه السلام دور نه دا طریقه را شروع نن یو اهمه خبره بیانېږي په دغه ځای کې چې دا څلور میاشتې د حرمت والا دا څله د حرمت والا وګرځي څلور میاشتې د حرمت والا ذوالقعده ذوالحجه محرم او د بزرګ میاشت دا څلور میاشتې په 12 میاشتو کې څله د عزت والا وګرځي دي زکه ابراهيم عليه السلام د دور نه راوخلا تر د نبی عليه السلام مبارک د دور مبارک پیری خلکو به حج لچراتل پیدل سفر وي نو ذوالقعده ذوالحجه او محرم دا درې میاشتې به په حرم شریف کې تیراله ټوټل به لګې دي انا جانا او ته حرم شریف کې دا درې میاشتې به لګې دي او په بزرګ په میاشت کې به دا خلک عمره لراتل نو دغه وجنه الله تبارک وتعالى دا څلور میاشتې د حرمت ولا وګرځالي چې په دا کې به هر قسم دزبندي وي او جنگ بنوي ځکه چې د لری ملکونه به خلک راتل نو کزنې دشمن باندې لیاروا نو خامخا کوئی به zarar رساله نو الله پاک دا حکم جاری کو چې تاسو په دې څلور میاشتو کې هیڅ قسم دزمز او هیڅ قسم مطلب چې قتل قتال بنکو والحرمات قصاص او حرمتونه ټول برابر دي چې په تاسو عملو کې نو تاسو په عملو کو فمن اعتدى بسغت چې زیاته وکي علیکم په تاسو باندې فاعتدوا تاسو د زیاتی بدله ورکو علیه دغه کسرا بمسلمات دا په شان د هغه چې زیاته کړی نه علیکم په تاسو باندې وتقوا الله ويرګ د الله تعالی نه وعلموا او پوښ ان الله بشک الله تعالی مع المتقین د متقیانو سره دی مخکې اوس بیان کیږي الله پاک فرمایي جهاد وکړو نو دا جهاد خو پتس جوب نشي کنه را دغه لپاره بچاندې کې دغه لپاره اسباب برابرې ها
ارڅ خو تیار باندې نه کیږي کنه، نو هغه بیان درته کوي. جهاد چې دا په چاندو ماندو کیږي، په خرچو باندې کیږي، مالدار خلک مجاهدینو سره تعاون کی، نو اله په مطلب چې کافر سره جنگ وکي. په تش لاس باندې خو جنگونه نه کیږي. نو الله پاک څه فرمایي؟ اسباب د جهاد بیانوي. وانفقوا او خرچه وکي فی سبیل الله په لار د الله تعالی کې، ولا تلقوا تاسو ما غرزو بی ایدیکم خپل ځانونه الی التهلکه هلاکت، واحسنوا او نیکی کوي، ان الله بشک الله تبارک وتعالى يحب المحسنین، محبت کوي نیکی کوونکو خلق سره. ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، یعنی چې په دنیا کې ورننه اوسې او جهاد درځنه پاتې شي، دا بالکل هلاکت دی. نو جهاد په مختلفو طریقو باندې دی. مالی تعاون ور سره وکا، دام تعاون دی. دوا ورته کو مجاهدینو ته، کافر ته بدعا کا، دام جهاد دی. خپل ذاتی تور باندې وروزا، بچي او وقف کا، دا مختلف طریقې د جهاد. الله پاک زموږ تاسو په مجاهدینو کې شمار نصیب کړي. واتم الحج والعمره لله. د حرم شریف بیانو شو، د جهاد خبره مر سره منسلک دي، متصل دي، پیوسته دي. نو په دغه ځای کې اوس بیان کیږي د حج او د عمره، چې تاسو دا قتلونه او دا کو او دا حرم شریف کې تاسو د ځان دفاع کو، دا تلی څه د پاره یو، یا د حج د پاره تلی یا د عمره د پاره. پورا کوي حج والعمره او عمره لله خاص الله تعالی د پاره. فین اوسرتم کجت تاسو من شوي، من کړی شوي، فمستی سره بسغه چې اسانوي من الهدی د هدینا اغه ولېږي. ولا تهلكوا تاسو مکل او رؤوسکم خپل سرونه حتی تر دې پورې یبلغ الهدی چې ورسیږي هدی محله اغه زید حلال تا. د حج په فرضیت کې ډېر اختلافات دي. څوک چې 5 هجری، څوک چې 6، څوک چې 9، څوک چې 8 او څوک چې 10 هجری په دې باندې حج فرض شوی دی. ځنې علماء دام لیکلي چې په 8مه هجری باندې حج فرض شوی دی، او تمام خلکو ته عتاب ابن اسید دغه صحابي خلکو ته حج کړی دی. ځنې علماء فرمایي چې 9مه هجری باندې ابوبکر صدیق صاحب ټولو خلکو ته حج کړی دی، او ځنې علماء فرمایي چې په 10مه هجری باندې نبی علیہ السلام مبارک هغه اخیری حج، اولنۍ حج مو او اخیری حج مو مرقات لیکلي دي. خدا ټول خبرې د حج احکامات بیانېږي. نو هغه پرې به سر نه کړي، مثال په تور رواني حج لا او ځنې ظالمانو تاسو تلیار بند کړه، نو کوم سارویم چې راوستلی دي د حج په نامه باندې، نو په خوا باندې خو مکه معظمه کې منډې چیرته وي، کله نه به خلکو ځان سره ساروي بوتلل، نو هغه ساروی ولګه او هغه چاله چرکه کومي قافلې والله چې دا ال تعالی کا حکم پر به ورسېږي، سبا مازدیګر به ورسېږم، نو سبا ماخام کې به ته سر کال کا احرام کولاو کا او کال به دغه حج مطلب چې قضایي راوړي، لکه صحابه کرام د عمره بیا قضایي راوړه، کال درې ورځې راغله او خپ پر امن طریقې سره هغه عمره وکړه. فمن کان پسغه څوک چې منکم د تاسو نه مریضه بیمار او به اذن یا په د باندې تکلیف من رأسی د سرنا، ففدیه نفدیه ورکول دی من صيام دروجو او صدقه یا د صدقه او نسوکین یا د قربانینا. فاذا امنتم کله چې تاسو په امن کې شي، فمن بسغه څوک تمتع چې فائدہ حاصله کی بالعمره په عمره سره ال الحج سره د حج، فمستيسر من الهدي نو هغه چې اسانوي د هدینا هغه دی ولېږي. فمن لم يجد فصيام 3 ايام في الحج. په دغه کې مسائل دي. یو مسله دا چې یو سړی دی هغه سر نشي کولای، چلا یا خو مطلب چې دانی دی پکې او یا نور څه تکلیف ته ورته، خو سر کله دل ترې نشي کېدای، تکلیف دی. نو د لپاره کتابو لیکلي دي چې دای به څو شي نه کی، په دغه څو شي نه کی چې کوم یو خوخي هغه وکي. اول نمبر دا چې قرباني وکي، دویم نمبر دا چې قرباني په واس کې نه 3 روزې د ونسي مسلسل، او دریم نمبر دا چې شپږو مسکینان لده مطلب چې 2 ټیمه خوراک ورکي، نیم سوا. تفسیر احمدی دا لیکلی دی، مولا جیون رحمت الله علیه دا صاحب د نور الانوار چې کوم دی دا تفسیر لیکلی دی. دویم نمبر دا چې حج تمتع ول سړی باندې قربانی 14 لازمی ده. حج تمتع چاته، حج تمتع دا هغه حج دی چې دغه نه سړی لاړ شي، اول مطلب چې عمره وکي او چې عمره نه څنګه فارغ شو، عمره خو ډیره زر کیږي، چلو 15 غنټه کې نه نشي عمره، زاینه لګلري بدغه وجنه، ځکه چې کوم مسجد عائشه نه راځي رضی الله عنها او کله جهرانی نه راځي او مدینه منوره خیر لري، چې دغه نه راځي
راي ولا چې دغه نه راځي نو مطلب دی چې لږ ټیم بیا لګي. صفا مروه کې ټیم لګي ځکه ډېر لري مزل دی، ډېر لري مزل دی صفا مروه کې، خو دا ټیم نه لګي. عمره دا وکړه احرام به کولاو کې خخ کولای او بیا مطلب چې ورپسې شو کې ورپسې به بیا ته چې کله واته مزل حج شي نو تمام خلک احرامونه وتړي او مطلب چې هغه لوزي عرفات له. نو په دغه طریقې سره مینا له دغه لاړ شي. نو غرض دا چې دغه طویل شي حج متمتع. حج متمتع چې دا به مطلب چې شي کی قرباني وکي. خای وستړي د قرباني وس نشتا 3 روزې دلتاونه سي او بیا په کلی کې ونسي مدا لس روزې شي. فمن تمتع بسغت چې فائدہ حاصله کی بالعمره په عمره باندې ال الحج سره د حج فمستيسر بسغه چې اسانه من الهدي د هدینا هغه دی ولېږي هدیه اوخ غوا غوای وزا ګډ دا ټول دی ښا هر هغه شی چې پاغي قرباني کیږي هغه ته هدیه ویل شي. فمن لم يجد بسغه چې بیان مزید قرباني فصيام 3 ايام روزي نیول دي 3 ورځې وسبت او روزي اذا رجعتم کله چې تاسو را واپس شئ تلک 10 کامله دا پورا لس ورځې دي. ذالک دا حکم لمن دا غي چا پر لم يكن چې نوي اهله اسیدن کی د حاضر المسجد الحرام حاضر په مسجد حرام کې او که مسجد حرام کې څوک حاضر نو بیا او روزم التونسی واتقوا الله او يرګه د الله تعالی نو علم او پوښ ان الله شدید العقاب بشک الله تعالی سخت عذاب ورکون کوي. الحج اشهر معلومات یا الله د حج ذکر خو وکړو دا حج به ذکر کم الحج حج اشهر معلومات معلومه میاشت لري. فمن فرض فيهن بسغه چا باندې فرض شي فيه نه پاغي کې الحج حج فلا رفث نو جما دي مکوي ولا فسوق او نه دي فسوق کوي ولا جدال او نه دي جګړې کوي په الحج په حج کې. وما تفعلوا او هغه څه چې تاسو کوي من خیر د نیکینا يعلمه الله په دې پاغي باندې الله تعالی. ایمونږ د ځنې اجیان صاحبان په حلوا او په چولو باندې سره خپکی یاره هغه کې هغه خبره چولې وي سبای کې ودلته حلوا ورکه پرې دا ډیر لوی ګناه او ځنې خلک داسې جګړې سره کې داسې جګړې نو موږ سره څملګریو ما ورته ما جوړ کې ډیر احتیاط کو تاسو داسې هغه یو ملګری ور سره په طواف کې ډیر زیات وګڼي دو ډیر زیات پدا کې یو بل کس را سره تیر دو هغه وی چیرې د الله ذکر کو تاسو څه شروع کړی ما چې خوراک ډیر د لری نه خپل ذکر کوم دی بس لګیا یې څورته وي څو واری مرته وي نو ډیر احتیاط وکړ دې کپ توافونو کې وي کپ دیرا کې وي په خې طریقې سره ژوند تیر کا دا جګړې ودونه څه نه جوړیږي. او بیا که حجر اسود لاړ نو ته خو صحیح د خلکو لته مشلې دی ورڅ وشول هغه یو پنجابی غوندې وو نو هغه لویرغه حجر اسود له احرام یې چاله ظالمانه د احرام په صورت حال کې ته څنګه الته درمي الته خو پاغي باندې اتر چلی یار جامع ټیم کې دغه سي بوتل دا چومته ډکی او هغه خبر هغه ټینګ عود اتروي او هغه مطلب چې پیری کی نو احرام په حالت کې خوشبوئی چر باندې ولګي دغه بیا خو کفاره در باندې راځي دم بدر باندې وړي په سال الیدل 300 ریال باندې یو په سال. نو غرض دا چې هغه سره چې هغه ورننه وته چورنه وته نو ما په خپل سترګو ولیدو چې دا پاس چې کوم صادرو یو صادر دا خو الته پاتې شو خوې ولی غریب راوته زیر ته هم چې نور پساو شو ما ورته ما چې بای صاحب ته بند پکړو دا لاندې صادر هغه په شرمو بو شرمېږي بس کور دی آباد ډېر ټینګ نیولای و ما و پکړو بس خي هغه. نو غرض دا چې په داسې صورتحال کې لګه حجر اسود لسړی وي درومي نو بالکل پورا یو جګړه بکی څوک په یلی دیکا کې او څوک دی مهم مولوی صاحب راته وی چې څنګه پروګرام کوم ما چې کچا دیکارا کړ ډیره خو مونږ چل دیکې نه ورکو ځکه چې ډیر اوچت ځای وای نو لکه څنګه نیکی په یو لکه داسې ګوره بدیم بیا په یو لکه نو ډیر احتیاط پکار دی ورونو ها. نو جګړې مګړې باندې کې الله پاکي وما تفعلوا او هغه څه کوي تاسو من خیر د خیر نه يعلمه الله په دې پاغي باندې الله تعالی وتزودوا او تاسو توخه یوسف ان خیر زاد التقوا بشک بهترین توخه چو التقوا اغزان ساتل دي د سوال نام یمن ځنې خلک وتل حج لا یمن والا او الته بیا رسول نه کړ
نو نبی علیہ السلام ورته فرمایي چې تاسو ګور راڅو دلته او بیا دلته سوال کو چا ورته چې پیسې ځان سره یوسو نه نه مړه چې الله به را کوي کنه نو الله خو به در کوي خو سوال پکې نو الله په کوئی چې کلم تاسو حج لڅونو ځان سره توخه یوسو ریالونه ځان سره یوسو شینه ځان سره یوسو ځکه چې پاغه ځکه کې څومره اوچت زینې یو ډیر داسې خلک شته چې تاسو سوال کی خا وتزودوا او تاسو توخه یوسف ان غیر زاد التقوا بشکا بهترین توخه چو اغزان ساتل دي د سوالنا وتقوني ويره کو زمانه یا اول الالباب اي خاوندانو د عقلونو ليس عليكم جناح نشته پتا سو باندې څه ګنا ان تبتغوا فضلا چې تاسو اولټوي فضل من ربكم د خپل رب طرفنا فاذا افدتم من عرفات کله چې تاسو را کوشو من عرفات د عرفات غونډینا فذكروا الله نو یادوي الله تعالی عند المشعر الحرام مزدلفه سره الله پاک یاد کو دا الله ذکر کو واذکروه او یادو الله تعالی کما هداکم لګ څنګه تاسو تلیار او خالدو اسلام درو خولې مسلمان شویو دا د الله پاک په برکت باندې او د الله پاک په تاسو له دا درجه درکړه الله پاک په تاسو باندې رحم وکړو هدایت درته وکړو و ان کنتم اگر چوي تاسو من قبل مخکې د هدایت الله تعالی نه لمن الضالین خامخا گمراهان ثم افیدوا بیارا کوشو تاسو من حيث ده غزینا افاد الناس چرا کوزیږي خلق واستغفر الله او بخنه غواړو د الله تعالی نه ان الله غفور رحیم بشک الله تعالی ډیر بخون کوي او ډیر رحم کوون کوي د قریش وسنه کسانو حمص به ورته ویل دا د قریش بنی کنانا او د مختلفو قبیلو د عربو اولادو نو د ټول ته به حمص ویل لکه اوس موږ د خلک د خیبر والے یي او دا کې موږ سره اړ خیلم شته نو دانګه قریش او بنی کنانا نورو قبیلو دغه ته به حمص ویل دغه حمص والا بویل چې موږ را پاتله ندرمو چا ورته چله ندرمي چې مړه موږ د بیت الله شریف خادمان یو موږ دلته مزدلفه کې کینو نو الله پاک کو فرمایي چې ګوره داسې کار ما کو اغه ځای لاړ شو هغه عرفات کې د تاسو حاضری لازمی دو هم دغه وجه نه حج کې درې فرض دي احرام عرفات کې اوسېدل اگر چې 2-3 منټه وي هغه خپل ټیم کې او ور سره مطلب طواف زیارت د غټ اختر پورې باندې کوم طواف دی طواف زیارت دا طواف زیارت دا درې شي نه په حج کې فرض دي احرام وقوف عرفات او طواف زیارت خا ثم افیدوا بیاراکو شیتاسو من حيث دا غزین افاد الناس شراکوزیږي خلق واستغفر الله بخنه غړی د الله تعالی نه ان الله غفور رحیم بشک الله تعالی غفور او رحیم نه فاذا قضیتم کله چې تاسو پورا کوي مناسککم اغه احکامات ته حج خپل فذكروا الله نو یادوي الله تعالی کا ذکرکم په شان یادونی د تاسو اباءکم مشرانو د تاسو لرا او اشد ذکر یاد دینهم ډیر زیات ذکر کو عربو طریقه داوا چکله به دوی مطلب چې عرفات دغه نه پارښ شول نو په مینا کې به تمام خلک را جمع وو اور یو سړی به راپورته کېدو ما مشر داسې و د ما مشر داسې و خپل مشرانو صفاتونه به کړل نو الله پکې چې دا فخرونه او دا مکو تاسو مطلب چې په دې نسب باندې او په دې مشرانو باندې تاسو فخر کو دا شی تاسو ماکو نو الله پاک فرمایي چې مؤمنانو اوس خو اسلام راغی چون کې تاسو پاغه مینا کې لکه څنګه به کافر خپل مشران یادل تاسو هغه څه څوک یاد کو الله یاد کو نو دغه زنه ذکر بالجهر ثابت شو ښا شت ثابت شو ذکر بالجهر ته په زور ذکر صلا دوی په چیغو باندې چې مونږ پلار داسې وو مونږ تر داسې وو مونږ ورنیک داسې وو الله پاکي چې دغه نم تاسو تیز ذکر وکړو نو ذکر بالجهر ته ثابت شو په زور باندې ذکر الله پاکي چې دغه کافرانو چې څومره आवाज وو د دغه نم لګوالیو مرتیس کو د دغه نم مطلب چې आवाज لګورتیس کو او ما ذکر جاری وساتو فذكر الله یادوي الله تعالی کا ذکرکم پشاد نه یادونه د تاسو اباءکم خپل مشران لرا او اشد ذکر یاد دینهم ډیر زیات ذکر فمن الناس نزنی د خلقنا من غڅوک دی زنی د حاجیانو نه هغه څوک دی یقول چې ای ربنا آتنا فی الدنیا اے رب زمونږ راکې مونږ ته په دنیا کې ارڅ و ما له فی الاخرته من خلاق او نوې د لپاره په آخرت کې من خلاق ان صبرخه حرم شریف کې دنیا غواړي خو آخرت ته پر خو سوال وکړه ظالما ومنهم او زنی د دې حاجیانو نه من هغه څوک یقول چې ای ربنا آتنا فی الدنیا حسنه
یا الله راکې مونږ ته په دنیا کې حسنتن نیکی وفي الاخرته حسنه او په آخرت کې نیکی راکې وقنا او اوساتې مونږه عذاب النار عذاب د اورنا اولئک دغه کسان لهم شته دوی لپاره نصیب برخه مما د هغه څه نه کسبو چې دوی کړی دي والله او الله تعالی سریع الحساب زری حساب غستون کوي واذكر الله یادوي الله تعالی فی ایام معدودات پورزو کې معدودات انداسه ورځې چشمارل شوی وي فمن تعجل فی یومین بس هغه څوک چې توندیو کې په دوه ورځو کې په مینا کې دوی ورځې ایثار شو فلا اسم علیه نو هیڅ ګناه نشته په د باندې ومن تاخر هغه څوک چې ایثار شو درې ورځې ته فلا اسم علیه نو هیڅ ګناه نشته په د باندې لمن اتقى دا حکم د هغه چا د پاره چې د پرهیزګاری کوي نو مطلب ہے چې 11 ذی الحجه او 12 ذی الحجه خبره لګا آسان شي یو لسم یعنی د اختر سباله او بل سباله غټ اختر لسم ذی الحجه شو سباله 11 ذی الحجه بل سباله 12 ذی الحجه تا خو خدو کپ مینا کې دا دوی ورځې پاتې کېږي 11 او 12 تاریخ د ذی الحجه هم د تا خو شیطانانو ولا او کنه یې چې نه درې مورزم پاتې کېږم نو په 13 ذی الحجه باندې می سار شه شیطانانو دا ولا بجلی دا ولا الله نو دا فرمای الله پاک واتقوا الله او يرګي د الله تبارک وتعالى نه عالم او پوه شي انکم بشک تاسو الیه دغه الله تعالی تبع تو شرون تاسو بیرته جمع کولای شي ومن الناس او زنی د خلقنا من اغه څوک دی يعجبک چې هریانوي تا قوله وینا د فی الحیات الدنیا په ژوند دنیوي کې ويشهد الله على ما في قلبه او گواه جوړوي الله تعالی پاغه څه باندې فی قلبه چې د پزړه کې دی او هو او دغه سړی چې الد الخصام سخت جګړه کوونکی نه اخنس ابن شریک دا یو کافر تیر شوی دی نبی علیہ السلام لراغه ورته چې بزخ مؤمنیم زه ایمان راوړم او الله گواه دی چې زه په خپل خبره کې رښتونه یم اخنس ابن شریک چکلې دا خبره وکړي او دای واپس لاړو نو مسلمانانو غلې ملې وي بس هغه خبره پټی لپاخه شویو قرار پټ ویرغه ور کړو نو مسلمانانو سارویو خرونه او کچره دا ویلی اړوي کنه غلیارو کې تړل شوی او بل ځنه او سړی راشي وې ته خوري را سادهګي مو ویرغه او هغه خرونو لې په خې ماته کړی توري دا ور سره په خې ولا ماته کړی او یې سیده لاړ نو دا آیاتونه راغلل چې دا ظالم ډیر سخت جګړه کوونکی دی الله گواه جوړی چې زه مؤمن یم الله گواه دی چې دا سړی کافر دی اخنس ابن شریک وایذا تولى کله چې د لاړ شي واپس لاړ شي دا اخنس ابن شریک سعا کوشش کوي په الارض پزمکه کې لیفسد فيها د دې لپاره چې د فسادو کې په دزمکه کې ويهلك الحرث او هلاك فصل والنسل او ساروي والله او الله تعالی لا يحب الفساد محبت او مینه نه کوي د فساد سره ځنې خلک ولا چې جماعتونه په دغه نه جوړي چې فساد ته جوړ شي نو ځکه خدا سي جماعتونو ته غټ غټ کولپونه مور واچل شول کنه دا الله پاک فیصله بیا ډېر بل قسم دي ځنې خلک جماعت د دغه لپاره جوړي ګورې هیڅ ضرور نه جماعت ته هیڅ ضرور نه صرف د دغه لپاره جماعت جوړ کی چې فساد جوړ کی بعد دغه زړې عقیدې نه او دغه خپل عقیدې نه او دغه روخانه عقیدې نه چې د قران او د حدیث د الفاظو نه ثابت دي ان شاء الله ته هم بجدا وګورم موږ عقیده لکه څنګه ذکر بالجهر مې ته ثابت کو چې الله پکې چې دغه نن ډیر ذکر کوم نو غرض دا چې الله پکې چې ک جمعات جوړ کې او ک حج لته او ک پټکای را په سر کې او ک چې شیخمو کې کنه او نیت ته فساد وی اے فسادی نه متخوخي او نه متا دا کار خوخ دی والله او الله تعالی لا يحب الفساد محبت نه کوي د فساد سره و اذا قيل له اتق الله کله چې ویل شي د ته چې د الله نه وډار شه اخذت العزت دینسی غیرت بالاسم په ګنا سره او ماته فحسبه جهنم کافی د لپاره جهنم ولا بئس المهاد او خامخا ډیر بد ځای دی یا ډیر بد بشتر ډیر بد ځای د آرام دی ډیر بد بشتر ځنه صحابه کرام ډیر زیات فقیرانو اچا به کمیس لیدلو اچا به کمیس کې مطلب بټن نه وي اچا به لستونه نیم نو اچا څه شي څوک مطلب په یو صادر کې راپټو هغه دویم صادر بیم نو چوږي به پټه کړي وای مشرکان او کافران به پورې خندل اجه کتا سو په حق باندې وای په کار د چخکول خپل لاتیم وای په کار د ډېر خوراکونه وای په کار د ډېر
په خشان سره وای. الله آیاتونه نازل کړل چې غریبی دا مطلب ہے چې نبی علیہ السلام خوخه کړی وو. غریبی دا نه چې کو نه څوک مالدار ہے بس هغه په حق دی، چې څوک غریب دی کو نه هغه په نه حق باندې نه. ومن الناس او زن د خلقنا من هغه څوک دی یشری نفسه ابتغاء مرضات الله. او دغه آیات کریمه خصوصا د صہیب رومی رضی الله عنه په حق لراغله. مکه معظمه نه هجرت کی مدینه منوره لا کافران ته راتاو شول، ورته چې صہیب و صہیبہ درومي خو مدینه منوره لا، خو شرط پکې دی چې تا څومره مال او دولت ته دا به مونږ لراکې، ځکه چې دا ارڅ تا په مکه کې ګټلې دي او ته اوس درومي مدینه منوره لا اسلام راوړي ور سره غون مال وړي، مال بنوړي. صہیب رومی د دغه غیرت نه قربان، صہیب رومی د دغه لوی جرأت نه قربان، دغه لوی بهادرۍ نه قربان، دغه مال سره د نه محبت نه قربان. تمامو مکی مشرکانو ته چې و مکی مشرکانو ایما چې څومره مال دی دا تاسو واخلو، خو زه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک لورڅم چې داغه په لاس باندې ایمان راوړم. مال مانه دی پکار، مال د تاسو خو زه خامخا وردرم. همغه صہیب رومی دی چې په بدن باندې به اکثر شلیدلې جامې وي، حالانکه په مکه کې دی دمره مالدار او خاندان دمره مالدار او چې د حد نه زیات. ومن الناس او زنی د خلقنا هغه څوک دی یشری چې خرڅوي نفسه خپل ځان ابتغاء مرضات الله د پاره د غختنې د رضا د الله تعالی. والله او الله تعالی رؤوف ډیر مهربان دی بل عباد په بندگانو باندې. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو ادخلوا فی السلم کافه، ننوزو په اسلام کې کافتن پورا پورا. عبد الله ابن سلام سے وہ نور زید ابن کیس سے زن یہودیانو عالمانو نبی علیہ السلام ته عرض وکړو، اچھا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ خو مؤمنان شو، پتا باندې ایمان راوړو، اگر چې مونږ يهوديان عالمانو خو کله تا خو خای مونږ به د خیالي ورزي عزت لکو، ځکه چې مونږ ته په تورات کې ویل شوی چې تاسو د خیالي ورزي عزت کو، نو مونږ د خیالي ورزي عزت خیر دی کو، اگر چې مسلمانان او مؤمنان یو. الله آیاتونه نازل کړل چې په اسلام کې پورا نه نوځه، ځکه چې یې مسلمان هغه طریقه د يهودي هغه خپلې نه دا نو پکار. لکه ځنه سړی مسلمانی وروره چې چرته شر کار دی بي کی نو ورکه ادخلوا فی السلم کافه، او دا آیات کریمه نه د تم لیکل شوی. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو ادخلوا داخل شو تاسو فی السلم په اسلام کې کافتن پورا پورا. خیالی ورزي عزت ما کو ځکه دا خو د يهوديانو طریقه وا. تورات مخکینی کتاب او قران پاک چراغ تمام کتابونه منسوخ شول، تاسو لپاره د جمعې ورځې عزت پکار دی. ولا تتبعوا تاسو تابعداري ما کو خطوات شیطان، قدمونو د شیطان، انه بشکدا شیطان لکم د تاسو لپاره عدو مبین دښمن دی ښکارا. فإن زللتم کجت تاسو او خو دی من بعد ما رستو د هغینا جاءتکم البینات چراغلی وی تاسو واضح دلایل. فعلموا نپو شی ان الله بشک الله تعالی عزیز حکیم ډیر غالب او ډیر د حکمت والا دی. هل ينظرون دوی انتظار نه کوي الا مگر د دې خبرې ان یاتیهم الله چراشی دوی عذاب د الله تعالی فی ذلل پسورو کې من الغمام د وریزنا والملائکه او فرشتي د عذاب راشي. وقضی الامر او فیصله شي د قیامت. و الى الله خاص الله تعالی ترجع الامور واپس کول شي ټول کارونه. دا عذابونه په بنی اسرائیل راغلیو، یو رکوب بنمو خیر دا عذابونه په بنی اسرائیل باندې راغلیو. نو الله پکې چې تاسو بنی اسرائیل نه لګه پختنه وکړه کنه سل بنی اسرائیل پختنه وکا اے نبی علیہ السلام مبارک د بنی اسرائیلنا کم اتیناهم څومره ور کړیو مونږ دوی ته من آیت بینه آیاتنا بینه واضحه. ومن یبدل نعمت الله هغه څوک چې بدل کړي نعمتونه د الله تعالی من بعد ما جاءته رسل داغه نه چراغلی وی دتا فإن الله شدید العقاب بشک الله تعالی سخت عذاب ورکون کوي. دا خلک څه لګډ وټ شول دا ځکه چې شیطان پکې د محبت د دنیا اور واچله، ای دنیا د محبت توجنه څوک کافر شول، څوک گمراه شول، څوک بی دین شول. زوینا خیست کړي شوی دی للذین کفروا داغه کسانو د پاره چې کفر کړي دي الحیات الدنیا ژوند دنیوي ويسخرون او دوی ټوکی کوي من الذین آمنوا داغه کسانو پورې چې ایمان راوړی دي. هغه شان نزول دلته ښه صہیب رومی بلال سے او عمار سے دغه پیر بخل کو خندل چلا چې کتاسو په حق وای په کار د چې مالدار وای خو چې غریبان یو مطلب چې الله په دربار کې تاسو کمزوري یو. اوس وخت کې دا ځنې مالدار هم دغه سوچ دی، خدا سوچ نه په کار دا د کافرو سوچو
چې کچرتا پلانکای سړی په حق او په کار دی چې مالدار وي، نه، مال دا شیطان میراث دی. والذین هغه کسان تقوا چې پرهیزګار دي فوقهم بر د دوی به یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې د دوی د پاسه به په ورځ د قیامت جنتونو کې وي او دوی بلاندې دوزخو کې. والله او الله تعالی يرزق رزق ورکوي منغه چاته یشاو چې اراده وشي بغیر حساب به حساب د بندگانو په نسبت باندې د الله په نسبت باندې ارڅ په حساب باندې. کان الناس امه واحده وټول خلق په یو امت باندې او په یو دین باندې، تمام خلق په یو امت باندې وو، په یو ډله باندې وو، ټول خلق یو دینو. کوم ټیم کې د آدم علی السلام په دور کې، کوم ټیم کې د نوح علی السلام په دور کې. نوح علی السلام په دور کې بیا ځنه خلق ګډوډ شو، نور ټول په یو دین باندې وو. فبعث الله نور اولګل الله تعالی النبیین پیغمبران مبشرین په داسې حال کې چې زیر ورکون کیو و منذرین او يرون کیو د الله د عذابونو نه او دوزخونو نه. نو علماء لیکلي دي چې په قران پاک کې ټول د وتیش پیغمبرانو نامې راغلي دي. ښا په قران پاک کې ټول د وتیش پیغمبرانو نامې راغلي دي. خاندمه بچي ځنه علماء فرمایي چې نه 26 چلا اجه ذوالقرنین او ذوالکفل کې چې اختلاف دی. وتلس پیغمبرانو نامې صرف په سورته انعام کې راغلي دي. نو که څوک درنه پوښتنه وکي چې په قران پاک کې د څو انبیاو ذکر دی تاسو ورته 28. وانزل او نازل کړه ماهم الكتاب دوی سره کتاب بالحق په حق باندې ليحكم دې پر چې فیصلو کې دا نبی بین الناس د خلکو په منځ کې فيما پاغه خبرو کې اختلاف فيه چې اختلاف کړي دوی پاغه کې. نو دا عالم کار دی چې اختلاف ختم کړي، ځکه چې دا کارو د نبی او عالم د نبی وارث دی. او که عالم اختلاف جوړ کړي نو دا بیا د نبی وارث نشو. هغه نبی مبارک چې کومه طریقه واغی تر سره نکړه. و مختلف فی او اختلاف نو کړ دوی په دې خبره کې الا الذين مگر هغه کسانو او تو چور کړی شوی دوی ته د علم ورکړی شوی دوی ته د علم د اختلاف من بعد ما جاءتهم البينات رسل داغنه چراغلی دوی ته بینات بغین د وجد حسدنا سره د علم اختلاف جوړالو سره د علم بی دینی جوړاله. فهد الله بس هدایت وکړه الله تعالی الذين امنوا هغه کسان ته چې ایمان راوړیو لمختلفو هغه څه چې اختلاف کړي دوی فيه پاغي خبرو کې من الحق د حقنا باذن په حکم خپل سره. والله او الله تعالی يهدي هدایت کوي من یشاء واغه چاته چې اراده وشي الی صراط مستقیم نه غلیارتا. نه غلیارتا چې د الله اراده وشي نو سړی برابرې دغه نه غلیارتا ورتګ دغه جنت ل ورتګ د دې لپاره تکلیفونه به برداشت کینو الا بزي نور پسې تکلیفونه بیان دي. ام حسبتم آیات سو ګمان کوي ان تدخلوا الجنه تاسو به داخل شئ جنت ته ولما یاتکم او تربوس پورې نه راغلی تاسو ته مثل الذين مثال د هغه کسانو خلو چې تیر شوی دي من قبلکم مخکې د تاسو نه مستهم البأساء رسیدلی دوی ته تکلیفونه او ضراء او بیماری وزلزلوا او بلرزول شو مخکینی مسلمانان حتی تر دې پورې یقول الرسول چې وبول هغه زمانی رسول مبارک والذین او هغه کسانو امنو چې ایمان وروړي معهود د سرا متا نصر الله پیغمبرانو باندې بکله کله دار تکلیف راغی ښا په مخکینی مؤمنانو بکله دار تکلیف راغی چې وبې چې اے نبی د الله مدد بکله راځي مو خلاړو ختم شو دمر سخت. هغه نبی د زمانه ورته سوي الا خبردار ان نصر الله قریب بشک امداد الله تعالی نږدې خو تا معلومه چې بڅومره وبو کې یسالونک دوی پوښتنه کوي دستانه ما ذا ينفقون چې شي خرج کو قل ورته فرمای اے نبی صلی الله علیه وسلم چې صراط مستقیم د پاره سبب جوړيږي هغه مال دی ما هغه څه انفقتم چې تاسو خرج کوئ من خیرین د مالنا الله ورته خیر ویلو مال ته خیر ویلو سره ورته ویلو زکه چې د خیر په ځایونو کې خرج کې دې شي دغه مال د وجنه ته جنتی شي خو ځنې ځایونو کې ورته شرم ویلې چې مال مطلب چې کله کله سړی لپاره شر جوړ شي. فللوالدین مور پلار باندې خرج کول اقربین او نږدې رشتہ دارانو باندې ول یتامى یتیمانو باندې ول مساکین او مسکینانو باندې و ابن سبیل او په مسافر باندې و ما هغه تفعلوا چې تاسو کوي من خیر اندنه کینا فإن الله به علیم بشک الله تعالی پاغه باندې خپو هدی کتب علیکم القتال فرض شوی دی پتا سو باندې جهاد او هو کرہ لکم او حال دی چې تاسو دا جهاد نه خوښ غنو جهاد هم خوښ نه دی وعسى او یقینا ان تکرهوا چې تاسو نه خوښ غنو شی ان یو شی او هو خیر لکم هغه به ډیر بهتر وي د تاسو لپاره وعسى او یقینا ان تحبوا چې تاسو مینا کوئ شی ان یو شی سره
وهو شر لكم اغب شر د تاسو د پاره والله او الله تعالی يعلم پوهیږي وانتم لا تعلمون او حال د چې تاسو نه پوهیږو صدق الله العظیم درود شریف اللهم آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه آمين